اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت۔ سورۃ الانشقاق مکی صورت ہے۔ اول آیت نه دی نوم ماخوذ د انشقت انشقاق شلیدل د ته سورۃ انشقت ویلی شي۔ سنن ترمذی کې د دې فضیلت کې یو حدیث نقل لے من سره سوک چې دا غواړي خوښوي ان ينظر چې وګوري الى یوم القیامت قیامت ترځ دا اغلی دل غواړي کأنه رأی عین گویا کې دی هغه د سر په سترګو باندې ویني کتل غواړي دنیا کې دا فلیقرأ ان د خامخا ولولي اذا الشمس کورت دغه صورت ولولي واذا السماء انفطرت دا دی ولولي واذا السماء انشقت دا صورت ولولي۔ سنن ترمذی حدیث ته دا ابواب تفسیر القرآن باب من صورت اذا الشمس کورت حدیث 3623۔ صحیح بخاری کے حدیث تے بل ابو رافع اغوی دا تابعی دے نفع بن رافع مدنی بصری دخل نم دے نفع بن رافع آل عمر آزاد کردہ غلام دے ابو رافع پنمانے الوی حسن بصری ویلوی تابعین و قطادہ دا شاگردان دی دا ابو رافع اغوی جما دا ابو هریرہ رضی اللہ عنہ پس منذ کشاد المحتن پاغی کے اغیز السماء انشقت الستو سجدے مکڑا پاغی کے ما دے سجدہ بارے کے تپوسو کو چدا سجدم سنگ اکڑا ناغوی سیدنا ابو هریرہ رضی اللہ عنہ فرمائل چما ابو القاسم یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پس منذ اخپل پیغمبر پسے فلا ازال واسجد بها حتی القاہم ماغه پسې منځو کو نغه سجده کړی وه نه زه به یم سجدې به کومه دا صورت چې یم سجده به کومه تر دې چې زما هغه سره ملاقات وشي آخرت کې ما هغه پسې کړو نه هغه سجده کوله ما هغه نه وروسته هم سجده کړی وه هغه هم کړی وه بل حدیث په دې کې نقل دی هغه موضوعي حدیث دی تفسیر ثعلبی او تفسیر وسیط او تفسیر زمخشری او بیضاوی دا ټول دا لیکي من قرأ سورۃ انشقت چا چې دا سورۃ لوسته کنه انشقت اللہ بدل دا شہاب کے دا حدیث موضوعی دے سڑیا دا منگڑت قرآن خپل فضیلت تے غفظے مانداغین انکار نیش دا خدا دا زن چا حدیث جو کرے دے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے نسبت کرے دے ربط ہو ترن مناسبت سرا مخ کے سرا مناسبت تیر صورت کے متففین و تزجرو چا ملاوٹ کی پار سکی کنا دلتا نیک عمل و کوشش تا ترغیب دے کہ کڑو ہوگا محنتوں کا پاسا سڑیا خواری ہوگا غفلت کے پروتے دا سکے تو خوب دے ہوتے ہو غفلت دے ہوتے دنیا کار دے ہوتے دین نشتا اللہ نشتا رسول نشتا قرآن نشتا دا رنگل دا مرگ نرستو دا عمل نامو حالت ذکر شو نو مرگ نرستو عمل نامی چرتا دی چھ انسان مرشی دا نیکانو علیین تزید بدانو سجیین تزیم گوڑے اور سڑے خپل نم گوڑے بیا بدلو نشی دے رجسٹر نا عمل نامو ذکر ہو کنا یو ذکر دے درج شکنا اگر دے عمل کی دے مطابق دے اندراج بکی گی دلتا دا قیامت کے دلتا دا قیامت دروازہ منظر تا تے پیش گئی یہ چالا اب بخیل از عمل نامی ورگی چالا پا گسل اسبانے ورگی جواہر القرآن نربتنو لے کے نبیہ دعوی لرازمہ سورۃ التطفیف میں مذکور ہوا کہ تم کسی ہیلے بہانے سے اپنے مقامات سے نکل نہیں سکو گے۔ یعنی ماقبل صورت کے ساتھ سورۃ انشقاق کی ربط یہ ہے تطفیف کے داویل کہ تاسو پیس بانا باندے پیس ہیلہ باندے دخپل زینہ تخصیدے نشے چتال اللہ عزیز مقرر کے جنتی یا جہنمی علیین یا سجیین نوتے نشے دل تکی ترقی کی نور وائی لترکبن طبقا عن طبق تم دوزخ سے نہیں نکل سکو گے اور تم پر وہاں کئی حالات آئیں گے جہنم نوتے نشے گورا کہ گیر اکڑا پاکے کنم
اور تمہیں مختلف قسم کی ہولناک سزاؤں سے دوچار ہونا پڑے گا. سخت برازی سخت سزاگان برازی لترکبن طبقا عن طبق خیجے بتاؤ دیو طبقے نہ بلتا ورتا بخیجول شے. فلا اقسم بالشفق الاخری میں اس پر شواہد ذکر کیے گئے. سود و تدفیف میں برے کام کرنے والوں کی ایک مثال ذکر کی گئی. تدفیف کی دا خراب کارونه کون کے بد عمل ذکر کرو چې تدفیف کی خلق و نمال کام آخری. اور یہاں نیک کاموں کی ترغیب دلائی گئی. دلتے د نیکه ترغیب ورکړي چې مړه پرې دو کې سړیا نیک کارونه کې دیو بل نمخ کې شه تاسو پلیتو کې دیو بل نمخ کې درست روز پلیتی کې ځان ابتا کې ځان صفا کا مړه داود صورت بزی نیک محنت تا ترغیب خواریو کا محنتوں کا ځان ستړی کا غفلت پرې د مړه نیک محنت ترغیب او پخیلاس عمل نامه غستل دا د صورت داو دادا. اور د بد محنت نہ تحذیر گندہ کارونه مکوا خراب ځای کې ګناه پکار کې ځان مکوا دا کارونه داغه نه ير ور کې دې ګور انجام خنه ده او د شان د عمل نامه تر لاسه کول شاد غاړه نه غس لاس نه یاد شاد غاړه عمل نامه ملاوي دل داغه نه ير ور کول چې دا سم مکو دا بدا ګناونه مکو انجام بدی خنی. د توحید د اثبات د پر سلور اسماء الحسنا بدی کا ذکر کی اب وہ خپل ځای کې خلاصہ احسن الکلام لگی مختصر خلاصہ دادا صورت پاول کې د حشر احوال ذکر دی در احوال به ذکری داود صورت ماخوذ د شپږم آیت نه یا ایها الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیه. د حشر حالات و ذکر کی ادھر حالات اذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت والقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت درې حالات په ذکر کی. بیا بسې داود صورت تا شپږم آیت پورې شپږم آیت کې اعمال صالحہ ترغیب یا ایها الانسان انك کادح الى ربك کدحا فملاقیه. اے انسانا ته کړهو کون کې خپل رب طرف ته هغه ملاقات پورې وته کړهو کې دنیا کې بتا باندې کړهو راځي ته کړهو کون کې ها تر خپل رب تر ملاقات پورې کدحن پکړهو کول سره فملاقیه ناغه سره مخامخ شي د خپل عمل سره یا خپل رب سره ته مخامخ کې ها. بیا بسې بشارت ته هغه کم چې نیک محنت او نیک کړهو کوي ها تاسو هم کړهو کړه سار منزل په هدلې سمو تکلیف زاج سړې په سر په گگی کنه خو لیکن چې آخرت رایات شي د الله ملاقات جهنم نه خوب سے کار سبا د نو تختی سړی بیا لا صحبه کار پری دا اوس ته حالات ونره کونډې لګې دي پدې کې سړی له خوب ورځي لکه هغه تبعی ده نو محنت پکار دی ډېر سخت محنت پکار دی ډېر سخت اخلاص پکار دی. بشارت ته پسې و مایت نه تر نهمه پورې ښه کم چې نیک عمل دین الله وی هغې له بعد هغې په خلاص باندې عمل نامه ورکولی شي د سره به آسان حساب کولی شي ډېر آسان خپل ملګرو له خپل کوروالو له به خوشحاله ځي کم چې د مخکې ټیسټ کې پاس شوي دي هلته وتري پاس شوي هغې له به ډېر په سور کې دي لکه بس ډېر لوی غم خو الله پاک باندې را باندې رحم را باندې وکړو. تخویف اخروي دی دې پسې زجر ورکوي به 15 آیت پورې لسم آیت نه عذاب د آخرت نه به یره ورکوي چې لکه ګوره ویرېږه ګس لاس باندې چې تا عمل نامه در نه کي. واما من اوتي کتابه وراء ظهره چېته وراء ظهره ورته وایي چېته به ګس لاس ورته وایي ښه یو څیز دی هغه څوک چې هغه له ورکړي شي عمل نامه د شا د غاړې اوبه ولي بس هسې که نه شا د غاړه اوبې ولي کارونه یې سپک کړي دي نو د سپک کار به ورسره کوي نه چې تا دنیا کې قرآن ته الله ته اسلام ته سپک کاته تا سره هلته کې سړیتوب کار کېږي څه دې کړي دی بری پې که نه تا به هلته سپکوي که نه نه دی د شا غاړې به اول نامه به ورته ویشتې شي دی به مرګ غواړي چې یا خدایا یاره به مرګ مې کې مړ مې کې مرګ پکار دی فسوف یدعو ثبوره هلاکتونه به غواړي ورته به دی ومنډلي شي دی دنیا کې ډېر خوشحال او بدمست او دنیا کې دلته خو ډېر خفه دی که نه د ده دا خیال ولن یحور چې دی واپس الله ته نه راګرځي د ده دا عقیده وه چې بیا مرګ نشته
بلا ولنا ولی بن را ګرځي دا د چا ویلي ان ربه کان به بصیرا د رب د خلدون کې وخا دغه ځای پورې تخویف اخروی و. بیا د حشر د اثبات دپاره دوباره پاسې دو دپاره شواهد به پیش کی دوباره زندگی شته دی ښه برحق ته فلا اقسم بالشفق واللیل وما وسق والقمر اذا اتسق دې باندې به ذکر کی 19 آیته پورې لترکبن طبقا عن طبق معنی به کوم رستو. بیا څلور روایتونو کې 20 نواله 24 پورې زجر دی خلکو د رټنه د چي قرآن نه انکار کوي نه مني تختی د قرآن نه تخویف بمورگی فما لهم لا یؤمنون اوس چل دی خلکو لا چې دی قرآن نه مني کله چې لوستی شي په دې باندې قرآن نه دی عاجز نه کوي سجده نه کوي سجده به وکړي چې عورت قرآن خلا دی. بل الذین کفروا یکذبون هغه کسان چې کافر دي هغې تکذیب کوي د قرآن نه مني خدا کار کوي ګوره بلکې دا کار کوي الله خبر دی پاغه چې دی پټ ساتي ښه پړ کې د کومې غوټه ساتلی د قرآن ته کم نفرت دی فبشرهم بعذاب الیم دی ته خوشحاله شي سخت عذاب به ته ملاوي دردناک زیر ورګ دیله دا د خندنی په تورې ویلي خلک وي ځان توله کې وي خوشحالۍ که که نه لرګې مې در دم کړی دی وي سور کې بشې ورګه وي قاوه مې در دم کړی ده. بیا آخري آیت کې بشارت دی ښه هغه کسان چې قرآن مني نفرت نه نه کوي تختی نه سجدې کې عجز کوي الله ته ناغي له زیری دی الله پاک وي دې لپاره اجر دی او نه خلاصېدونکی ښه نه ختمېدونکی اجر دی. دا د لنډه اختصار سره خلاصه وه. اذا السماء انشقت سے لے کر وأذنت لربها وحقت تک تخویف اخروی آسمان پٹ جائیں گے اور زمین سب کو چگل دے گی. یہ آخرت کے ابتدائی احوال ہے. یا ایہا الانسان انک کادح اعمال صالحہ کی ترغیب ہے. اے انسان ایک وقت آنے والا ہے کہ تو اپنے رب سے ملے گا اس لیے اب وقت ہے نیک کام کر لے. آگے فاما من اوتی کتابہ بیمینہ سے لے کر وینقلب الی اہلہ مسرورا بشارت اخرویہ قیامت کے دن جس کو داہنے ہاتھوں میں عمل نامے دیے جائیں گے ان کا حساب نہایت آسان ہوگا اور وہ خوش و خرم اپنے گھروں کو لوٹیں گے. آگے واما من اوتی کتابہ وراء ظہرہ سے لے کر بلا ان ربہ کان بہ بصیرا تخویف اخروی آخرت کے عذاب سے ڈراوا. اور جن کو پیٹ کے پیچھے سے اعمال نامے دیے جائیں گے ان کے لیے ہلاکت ہوگی اور وہ دوزخ میں داخل ہوں گے. فلا اقسم بالشفق سے لے کر لترکبن طبقا عن طبق تخفیف اخروی بطور ترقی صورت سابقہ یعنی پہلی صورت کے مقابل یہاں پر ترقی اور خوب زور و شور و شدت کے ساتھ تخفیف اخروی دی ہے. شواہد بھی ذکر کیے گئے ہیں حشر پر فما لهم لا یؤمنون شواہد بیچ میں گزر گئے. فما لهم لا یؤمنون یہ دو آیتیں مشرکین کے لیے زجر ہے. کیسے نادان ہیں کہ ایسے بیانات کے باوجود ایمان نہیں لاتے. جہنم کے احوال سن لیے جنت کے سن لیے لیکن یہ پھر بھی ایمان نہیں لاتے قرآن کو نہیں مانتے قرآن کے احکام کے سامنے نہیں جھکتے. بل الذین کفروا یکذبون ماننے کے بجائے وہ جھٹلاتے ہیں لوگ ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو. الا الذین آمنوا البتہ مومنین مانتے ہیں اور نیک کام کرتے ہیں ان کے لیے غیر متناہی اجر و ثواب ہیں. دا آسان مضامین ستا ذہن ته په آسانه باندې پرې وتل اوس لفظي معنی ته وګورو. اذا السماء انشقت اذا کله چې السماء اسمان انشقت غوشلیږي دا سری کړی شي اوشلولی شي کله چې اسمان به اوشلولی شي سری کړی به شي چودې پکې راوستی شي. وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا ځان جمله وحقت ځان جمله فرق بکوي. ما تاسو ویلي کله یو آیت کې ګڼې جملې کله یو آیت کې خبره ختم نی. وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَأَذِنَتْ او دې تابع دی یا دې غوږ دی لربها خپل رب ته خپل رب حکم ته غوږ یې خېږي کله هغه وي چې اوشلېږي نشلېږي. وحقت د لپکارم دا دی لایق هم دی د دلوم دا لایق دی چې د رب حکم ته غوږ کېږي. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ او کله چې ځمکه به راښکلې شي اوږده به کړی شي ځمکه به راکاږلې شي.
امام زجاج لکی اذا السماء انشقت تنشق یوم القیامت بالغمام، قیامت پرز باندې با اسمان بشلول شي په وریځ سره، وریځ بدل راشي. دا مخکې قرآن کې تیر شي کو تاسو ته لږ ذهن مو چلو، ذهن هم لږ وچلو که نه. ملائک براشي والله براشي وشو دا خلک وي مونږ د رب ملاقات غواړو. دا سورۃ البقره هغه ځای کې تیر شوي دی. زما ذهن ته آیت راشي نو ویم درته دا مضمون تیر شوی دی قرآن کې، دا ځان نه تفسیر نه کړي، قرآن کې دا موجود دی. جواب اذا يدل علیه، د دې اذا جواب چې په دې باندې آیت کې رست فملاقیه، ملاقیه دې جواب دی. والمان اذا کان یوم القیامه، کله چې ورځ د قیامت شي انسان بخپل عملونو سره مخامخ شي. واذنت لربها وحقت، واذنت ای سمعت، اذن غوږ ته وي که نه، نه دی وي سمعت د غوږ یې ښودی دی. کله چې یو څیز غوږ کېږي که نه هغې ته وي شي، کله چې ځان کوڼ کړي که نه هغې ته به دا نه استعمالي چې تو ته خبره کوې او هغه غوږ پرې نه ګروي که نه، عمل پرې نه کوي. ای سمعو نه لایق دی له دا دی چې دی غوږ کېږي. وإذا الأرض مدت، او کله چې ځمکه راښ کړي شي اوږده کړي شي. والقت ما فيها وتخلت، والقت دا به روغورځوي ما هغه څه فيها چې په دې کې دي، وتخلت او خالي به شي. وأذنت لربها وحقت، او دا غوږ دی د خپل رب حکم ته دا ځمکه. وحقت دا دې پورې لایق ده، دا دې له ښایي دې ځمکې له چې د رب امر ته غوږ کېږي. اول 15 آیتونه، دې آیتونه کې دنیا د فنا کېدو حال ذکر دی، دا به څنګه فنا کېږي. وأذنت لربها وحقت، وحقت یعنی لائق و مناسب دی یا واجب و لازم دی. لازم دی دی اسمان لا چې غوږ کې دی دا الله ډر ته د هغې تابعداري. مناسب هم دی، لایق هم دی، دلته دغه ښایي دی نیغېدی نه شي الله ته، ځکه چې الله دی خالق دی، نو خبرې منل واجب دی. وإذا الأرض مدت، مدت یعنی داسې به راښ کلی شي چې کندې او غرونه به هوار شي. سورۃ طه کې مضمون تیر شوی دی. ته په دې کې امتا او دغه څیزونه نه مومې که نه، برکته هواره ډاګه وي. والقد ما فيها وتخلت، رو به ولي د هغه څه چې په دې کې دي. سورۃ الزلزال کې هم دا مضمون به راځي. وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، دا به هر څه بار روغورځي چې کوم مړي په دې کې دي، خزانې معدنیات په دې کې دي، بار بار سره روبولي. اذا السماء انشقت، جب آسمان پھٹ جائے. وأذنت لربها وحقت، اور سن لے حکم اپنے رب کا. وحقت، اور وہ آسمان اسی لائق ہے. وإذا الأرض مدت، اور جب زمین پھیلا دی جائے. وألقت ما فيها وتخلت، اور نکال ڈالے ما فيها جو کچھ اس میں ہے. وتخلت، اور خالی ہو جائے. وأذنت لربها وحقت، اور سن لے حکم اپنے رب کا. وحقت، اور وہ زمین اسی لائق ہے. اذا السماء انشقت، تخویف اخروی، آخرت کے ابتدائی احوال کا بیان. جب آسمان پھٹ جائیں گے، آسمانوں کا پھٹنا اللہ کے امر سے ہوگا. جب اللہ کا امر ہوگا آسمان اس کے امر کی اطاعت کریں گے، اور ان کے لائق ہے کہ وہ اللہ کے حکم کو سنیں اور اس کی تعمیل کریں. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کے نفاذ سے کنایہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے آرڈر کو نافذ کرنے پر وہ قادر ہے. جب آسمانوں کو آرڈر مل جائے نا تو وہ پھٹ جائیں گے. آسمانوں میں کوئی ایسی چیز موجود نہیں جو ان کے توڑنے پھوڑنے پر قدرت خداوندی کی تاثیر سے مانع ہو. تفسیر کبیر میں یہی بات لکھی ہے. والمعنی انہ لم یوجد فی جرم السماء ما یمنع من تاثیر قدرت اللہ تعالی فی شقها او تفریق اجزائها. وإذا الارض مدت، اور جب زمین پھیلا دی جائے گی، قیامت کے دن زمین کی وسعت میں اضافہ کر دیا جائے گا تاکہ اولین و آخرین اس میں سما سکے. یہ تو یہ کہہ رہے ہیں، لیکن یہ جو تبدل الارض غیر الارض، سورۃ ابراہیم میں جو لکھا ہے زمین کو دوسری زمین سے بدلا جائے گا، تو وہ بھی ذہن میں رکھے.
تو یا وہ زمین اس کے ساتھ ملا دی جائے گی یا وہ مراد ہے نئی زمین، آخرت والی زمین۔ وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، زمین اپنے اندر مدفون مردوں کو باہر پھینک دے گی اور اپنے پیٹ کی ہر چیز کو باہر نکال کر خالی ہو جائے گی۔ یہ بھی امر الہی ہوگا، اور کیا مجال زمین کی کہ وہ امر الہی سے سرتابی کرے۔ اذا کا جواب محذوف ہے، ان اذا السماء انشقت، جب آسمان پھٹ جائے اور زمین یہ ہو جائے تو کیا ہوگا؟ جواب محذوف ہے جس پر ما بعد قرینہ ہے، یعنی بعد کی آیات اس پر دل ہے۔ یلاقی الانسان ما کدحا، انسان ملاقات کرے گا ان اعمال سے جو اس نے کیے ہیں، جو اس نے بویا ہے وہ وہی پر کاٹے گا، اسے پتہ لگے گا۔ یا ایھا الانسان، اے انسان، انک کادح، یقیناً تو محنت کا ان کے خواری کا ان کے، الی ربک، تخپل رب تر ملاقات پورے، کدحا محنت و خواری کول، فملاقیہ، ملاقات بو کے دا خپل محنت سرا یا خپل رب سرا، هغه پورستا کړو دی چې پیدا یې کړو بکې عبادت لنے پیدا نه عبادت کې کړو دی کنه پکټ کې خو نشي کولی پملاستا چار دام بنه کې پاسې بنا دا د چا ویری دی انسان عبادت ل پیدا دی کړو ل پیدا دی یاد وساته غفلت په خوب مو دکېګا تباہ بشي غرق بشي اے خو جنت واړې فردوس واړې بل خو پکټ کې پروت دی دا خو نه کیږي انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ دې آیت کې د صورت دعوه ذکر ده صورت ته په دې باندې یو را لګل روغ رمټ چې انسان غوړ خواري محنت وکړي ګوره خواري محنت وکړي مشقت وکړي ګوره انسان ہر انسان مراد دے انسان جنس انسان دے انسان کا ہر رنگ انسان ہے کافر مسلمان ہے تور اسپین کدے انڈیا ہے کدے پاکستان ہے کدے ہر ملک ہے کنے کا عمل دے کے بعد عمل دے جنس انسان مراد دے جنس کے خزا کو سڑے دے ټول مراد دی چته ګوره خواري محنت بکې کون کې توکې دا سدا بن پرې ده کا د هون ډېر مشقت سرکار کون کې که خوي کو بد خو موږ وی خطا اړو دا ته د خو د بد دواړو رستو بیا چینجز خی کنه چخه محنت کی ناغلب عمل نم خلاص ملاویږي چې بد محنت کی بد قدح کی بد نشاغله به پسې وولي یا ایها الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ اے آدمی تجھ کو تکلیف اٹھانی ہے اپنے رب تک پہنچنے میں فملاقیہ رب تک پہنچنے میں سہ کر پھر اس سے ملنا ہے آپ کو یہ تکلیف برداشت کرنی پڑے گی یا ایھا الانسان یہ اعمال صالحہ بجا لانے کی ترغیب ہے کادح جاہد ساع محنت کرنے والے کوشش کرنے والے مظہری و مدارک میں یہی ترجمہ لکھا ہے الی ربک ای طول حیاتک الی لقاء ربک ای الی الموت روح المعانی میں یہی معنی لکھا ہے الی ربک طول حیاتک الی لقاء ربک جتنی تمہاری زندگی کی طول ہوگی لمبائی ہوگی رب کی ملاقات تک یعنی تمہاری موت تک تمہیں محنت کرنی پڑے گی وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ جب تک تجھے موت نہ آئے تو تجھے عبادت کرنا پڑے گا انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے نا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ اور انسان کو اسی عبادت کا حکم ہے کافر انسان نے اسے پورا نہیں کیا پچھلی آیتوں میں آپ نے پڑھا تھا کَلَّا لَمَّا يَقْضِ مَا أَمَرَ تو یہاں پر بھی وہی مضمون ہے ملاقیہ کی ضمیر مجرور قدح کی طرف راجع ہے ضمیر مجرور ہو پیجنے اس کا نام قدح کی طرف راجع ہے انسان تا دم آخری زندگی بر سعی مسلسل اور عمل پہ ہم میں مصروف ہے مسلسل جد و جہد مسلسل منزنہ مسلسل اور آخر قیامت کے دن اپنی جد و جہد کا ثمرہ پائے گا دے میوہ بالتا ملاوی گی ٹھیم پکے ڈیر دے رو رہا ٹھیم پکے ڈیر دے خواری کا وگوڑے اس لیے انسان پر لازم ہے کہ وہ اپنی زندگی میں اعمال صالحہ کا ذخیرہ جمع کرنے کی کوشش کریں اگر نیک کام کرے گا تو عمل نامہ داہنے ہاتھ میں ملے گا اگر کفر و شرک کرے گا تو عمل نامہ پس پشت سے دیا جائے گا لگا فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ ہر آغا کس جو ورکڑشی آغا تا کتابہو عمل نامہ داغا کتاب دا عمل بیمینہ پخیلاس داغا
فسوف نظر دا یحاسب چې حساب وکړي شي د سره حساب یسیرا حساب ډیر آسان. وینقلب دی واپس شي الی اهله خپل اهل ته مسرورا خوشاله به واپس شي. بشارت ته دا ومایت نه نهم پورې دی آیتونه کې خم مشقت ترون کو ته اخروی بشارت ته چې خو خواري کړي دا مهنت کړي دی قرآنونه ویلی دی درسونه کړي دي منځونه کړي دي نیک عملونه کړي دي حسدونه بغضونه نه ساتلي دشمنه نه دي کړي خلکو سره روزه حجونه زکاتونه الله احکام منی لنډه خبره ده د قرآن مطابق جون تیر کړي د الله د حکم مطابق د رسول د وینا مطابق مهنت کړي دي کړه کړي دي هغه ته بشارت ده دا رستو قدحن سره په دغه باندې لګي چې خه مهنت کړي دي هغه ته په خلاص عمل نه ملاويږي. یحاسبو حساب یسیرا دے کہ صحیح بخاری حدیث دے آغا دا ډېر ښه وضاحت کی عملونه به ورته پیش کولی شي د چا سره چې حساب شروع شو که نه من نوقش عذب حدیث دی نه چا سره چې سخت حساب شروع شو چې دا دې ولې وکړو دله به سخته سزا ورکولی شي. صحیح حدیث صحیح عایشې بی بی نقل دی که نه نه نوقش عذب حساب یسیر چې پیش کړی شي به او تپوسونه ته ونه کړی شي چې دا دې ولې کړي دا دې ولې کړي. ابل حدیث هم تاسو بلوستي اورېدلې به مې چې انسان داسې دي کړي دي دی به ته انکار کړي غټ غټ ګناهونه واړه واړه به ورته یادوي نه چې نه ما خو نه دي کړی ما کوم ځای کړي. دا زموږ ټولو انساني عادت دا دی. هلته ګناه کې مزه ده او کوي چې کړی مې دلته کې بیا شرمېږي. ګناه کې مزه ده که نه کړی خو په وخت یې کړی خوند ته اخیستی ده کوس ورته وي چې کړی او کړی مې ده نه شرمېږي به بیا بوال به خوري نه ما نه دي کړي جي ما نه دي کړي کوم ځای مې کړي. الله به وایي چې یاره ستاسې هم پکې شته چې دنیا کې مې د باندې پرده اچولې دلته مې د باندې پرده واچوله داسې پکې هم شته چې دا وله پرښتو دی وړو وړو نیکو ته واړوې دی به وایي چې الله پاک ما خو څه غټ ګناهونه هم کړي دي په خپله بیا وایي نه الله پاک به وخاندي څنګه چې دغه شان لایق دی. ګوره اوس مې ته واړه واړه ګناهونه یادول نه یېرېدی خو چې لالچ هغه کې که نه لالچ میلاو شو په خپله وي چې ما خو څه لوی ګناهونه هم کړي ایزه وله هغه وله لوی نیکو ته واړوې ازه جنت ته ځوئ. دا حساب یسیر دی. فسوف یحاسب حسابا یسیرا غټو ګناهونه دا مطلب نه چې دی اوزي مور ټکي پلار ټکي او روزګار یې ښه نه دی خلکو سره ښه روزګار نه کوي اخلاق دا مطلب نه دی خطا سره تېر شوي دي یا په ناپوهۍ کې کړي دي او قصدن ګورې ګناهونه کې ګورې کازه به خراب وي بیا ګورې واپس کېږي به د خپل کور والو ته خپلو ملګرو ته خوشحاله الی اهله جنت د جنت اهل ته چې حور غلمانو هغه دي که نه هغه دنیوي حال چې جنت ته دی تلي د سره وي او تلي هلته که نه دی به هغې سره میلو شي او مسرور به ډېره به خوشحاله وي چې الله پاک رحم وکړو ګوره او دا لوی امتحان ورځ ده نه ګپ خو نه دی چې په دغه ورځ هم ناکامه شوې پیل شوې نه څه دي خو غر کې که نه. فاما من اوتی کتابہ بیمینہ سو جس کو ملا عمل نامہ اس کا داہنے ہاتھ میں حساب یسیرا تو سے حساب لیں گے آسان حساب وینقلب الی اہلہ مسرور اور پھر کر آئے گا اپنے لوگوں کے پاس خوش ہو کر. فاما من اوتیا یہ بشارت اخرویہ ہے جو لوگ دنیا میں ایمان لائے اور نیک کام کیے قیامت کے دن ان کے اعمال نامے ان کے داہنے ہاتھوں میں دیے جائیں گے اور ان کا حساب نہایت آسان ہوگا اور وہ خوش و خرم اور شادان و فرحان جنت میں اپنے گھروں کو لوٹیں گے. الہی وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ هغه څوک چې ورکړل شي هغه عمل نامه د هغه وراء ظهره د خپل شاته طرفه فسوف يدعو ثبورا نظر ده دی به غواړي ثبورا هلاکتونه چغې به وي یدعو غواړي به چغې به وي ویصلا سعیرا ویصلا داخلولی بشي دې سعیرا ورته هغې ته به دې نه وځي منډلې به شي هلته ځي به جهنم ته. انه کان یقین و دی په دنیا کې فی اهله په خپل اهل کې مسروره خوشحاله دنیا کې خو ډېر بدمسته وې که نه دلته به خنداګانې یېرې شي کافرونو. انه ظن ان لن یحور انه ظن یقین د عقیده وه یقین و ان لن یحور چې
چې دوباره پاسېدل نشته دی، حور نشته دی. حور دا ځای وخه چې ما تفسیر د جوناګړي کې مخکې وکتو 2011 کې، دلته یو روایت و ابن کثیر لیکلو اللهم انی اعوذ بک من الحور بعد الکور. نه یې کې هغه روایت د سر نه نو چې بیا ما نور وکتو نه په اردو کې جوناګړي کې ما ترجمه کړی دی ابن کثیر، دا ابن کثیر نو اوریجنل دې ځای نه ما دا پته بیا نور مطالعه کې سر نه بیا مې لرې کو مکتبه قدوسیه چاپ کړو. نو زه چې اکثر درس کوم چې ما یو ځای لوستی نو هغه دا آیت و. نو اردو والا چې کوم ابن کثیر په نوم ملاوي کې جوناګړي وایي دا اوریجنل ابن کثیر نه دی. یو تفسیر ابن کثیر ترجمه په اردو کې دا د شان و شاه کشمیری رحم الله زوم کړی وه، انظر شاه کشمیری یو هغه هم ده. یو اوس نه حجله کې هم راغلی دی المصباح المنیر دی، که داسې نوم یې دی ما نه دي کتل، نه مې هغه کتل نه مې دا بل. زه الله فضل باندې سره په عربي ګورم. بیا د ابن کثیر ډېر تلخیصات هم دي، حسن رفاعي کړی دی، احمد شاکر کړی دی، صابوني کړی دی تلخیص 2 جلده کې، چا په 1 جلد کې چا په 3 کې کړی دی. د ابن جریر تلخیص هم خلک کوي کړی دی شته دی، اوس اوریجنل ګوره تلخیص ته حاجت دی. 14 آیت 10 نه 13 پورې دې آیتونو کې بل ډله ذکر ده چې بد کارونه کړي هغې د تخویف اخروي دی. دې ته به ولنامه د شاه د خوانه په کیڼ لاس کې ګس لاس کې ورکولی شي، که صورت حقه کې به راځي ښه ګس لاس کې د شاه طرف نه په ګس لاس کې څوک وایي چې د املا کې به الله ستاسې ومنډي نو پورې آخرت ته نو انه کان فی اهله مسرورا، لیکن وہ دے پا دنیا کے کانا وہ ای بنا وہ هغه بل سی اب رستوی اب کورتا جنت تبا کورتا خوشاله زی ا دې و دنیا کې بدمست معنا ز کوم ته بدعمله د وجه دنیا کې د ډېر خوشحالي تیر کړل، ډېر سر سر پاټو کې وخت تیر کړل دی کنه. انه ظن ان لن یحور دې کې د تخویف سبب ذکر دی. دا یې راولې ورکی حور بیرته حور بیرته کړل هی ووري بیرته ورتلو ته ویل شي واپس. نو مراد ته رجوع الی الله دا یا مراد ته بعث بعد الموت د الله سره ملاقات نه منو، دنیا کې د مرګ نه پس دوباره ژوند نه منو چې دوباره ژوند نه منې نستا عمل به څنګه ټیکي. ته د الله ملاقات نه منې نه څنګه ته به مسلمان شي سړی زوی به شي او نه مړه خورس کوي حساب کتاب مه منه. نه اشاره ده چې د قیامت نه منکرو او په دې کې د ژوند د ګمانونو تابع و، نه مړه داسې بوه شي، نه مړه آخرت نه څوک لړلی هغه راغلي که نه، دا خبره نه ضروره تیاری وکړه محنت وکړه. بلا پیغمبرانو ټوله پیغمبرانو دا خبره کړې ده. الله دا ویلي چې آخرت شته دی ژوند شته دی ته یې نه منې. واما من اوتی کتابه وراء ظهره، اور جس کو ملا اس کا اعمال نامہ پیٹھ پیچھے سے، فسوف یدعو ثبورا سو پکارے گا موت موت، ویصلی سعیرا اور پڑے گا آگ میں. انہ کان فی اہلہ مسرورا وہ رہا تھا اپنے گھر میں بے غم. انہ ظن لن یحور اس نے خیال کیا تھا کہ پھر کر نہ جائے گا. اما من اوتی کتابہ وراء ظہرہ، کفار و مشرکین کو ان کے اعمال نامے بائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے. وراء ظہرہ ماتی سورۃ الحاقہ آیت یاد ساته 25 داغه په حواله باندې خبره مونږ کو په ګس تاسو ملایويږي تطبیق پکې بیا دا غره نشاده غاړه نه څوک لکه شاده د مخې غاړه ورکول شي کنه نه شاده شاده غاړه شاده ته یو څه ورکه چاله کنه شاده غاړه ورکه په ګس لاس کې ورکنه دې کسل دریواله خو نشته هغې له به د مخې غاړه ورکړي خلاص کې به ورکړي هغه عزت ته په دې کې څوک شاته نه به بسې ورو بولي. اب هغه ځایونو کې حل کوم انشاءالله. څوک وایي چې د هغه غاړه پکې لاس ومنډي پرېښتو لاس ته نو چې به ګس لاس ملو شي اور وہ ہلاکت و موت کی تمنا کریں گے تاکہ ان کو عذاب نہ ہو. مرگ بغواړي چې بس عذاب نہ بچو، لیکن ان کی یہ آرزو کبھی پوری نہیں ہوگی. مرگ ته چته راځي مرگ کم دی اوسه مرگ خو ختم دی اوسه حدیث نه دی جنتیان جنت ته لشي جهنميان جهنم ته. نو مرګ به راوستي یو ګډوري په شکل کې به راوستي شي حلال به کړی شي بس یو سړی کم نه دی ویلاړه که مرګ ختم مرگ کا تاریخ ختم رہا اوسه. لیکن ان کی آرزو کبھی پوری نہیں ہوگی اور ان کو جہنم میں داخل کر دیا جائے گا. وراء ظہری سے مراد یہ ہے کہ اس کا سینہ چیر کر اس کا بایاں ہاتھ پیٹھ سے باہر نکال دیا جائے گا اور اس طرح بائیں ہاتھ میں اس کو عمل نامہ دیا جائے گا. تفسیر قرطبی اور مظہری میں لکھا ہے.
سینہ چیر کر اس کا بایاں ہاتھ پیٹھ سے باہر نکال دیا جائے گا. سینہ بولے اوشلی دا بولا لاس بولا شاغل راولی او دا ولد عمل نامه ده. صبور حلاکت سا سره سواد نه دی سواد سره چې صبور هغه صبرناک نه اسمه تفضیل صيغه ده دا صبور ده سه سره هغه عبد الصبور صابر الصبور صابر نه ده دا سه سه صبور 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 حلاکت. انہو کان فی اہلہ مسرورا انہو کانا کافر دنیا میں اپنے اہل و عیال میں نہایت خوش و حرم رہتا تھا اور آخرت کی اسے کوئی فکر ہی نہ تھی. آخرت فکر نہ کرنا اور وہ سمجھتا تھا کہ وہ دوبارہ زندہ نہیں ہوگا اور نہ اسے حساب کتاب دینا ہوگا. بھلا یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ داسم کی دی ہی کہ اللہ پاک دنیا پیدا کړه هغې سره بیا د خوب بد حساب نه کړي دا خو ظلم شو. وایي دنیا کې سره ډېر لوی ظالم هغه په خوند او مزه کې وخت تېر کړي. یو سړي سره ډېر ظلمونه وشي دنیا کې هغه ته بدله میلو نه شي د خپلو ظلمونو الله اخلاص نه کړي د هغې نه. یو ورځ شته ده یو ورځ په کار ده عقلي طور عقل دا وایي چې دې هر سړي ته د ښه ته د ښه بد ته د بد بدله میلو شي چې انصاف پکې وشي نو دا خو ته بې عقله چې دا بیا نه مانې که نه نو وہ ضرور اسے دوبارہ زندہ کر کے اس کے اعمال کی اس کو جزا دے گا. لن یحور ای لن یرجع حیا لن یرجع حیا. بلا ان ربہ کان به بصیرا بلا خبر ادا سے نہ دا سنگ چرہ دا خیالو چې دی دوبارہ جن نشتا نه ولی نشتا جن نشتا دے. ان ربہ یقین رب دا کان به بصیرا دل خلدن کے د د اعمالو ریکارډ هغه سره دی پرښتو په ذریعې لیکلي مخکې دا ته ویلي کرامن کاتبین که نه ته یې لیدلې ستا ټول اعمال هغه ځان سره نوټ کړي دي. فلا اقسم بالشفق نه زه قسم خورم بالشفق په سوروالي د ماښام هغه سوروالي چې پس د ماښام نه راځي زه قسم کوم په شفق باندې واللیل وما وسق واللیل او قسم کوم په شپه وما وسق په هغه څه وسقه چې دی را جمع کړي دي د شپې را جمع کړي یا د خلکو تفسیر کې واضح کوم. والقمر او قسم کوم په سپومې باندې عزت تسخو کله چې دا پوره شي کامل شي روغ ککوړ شي قسم د څه شي دی. لترکبن طبقا عن طبق تاسو به خامخا رسیږئ رکوب رکب ویلی شي یو څیز ته ورختل ورسورېدل موټر سایکل ته خیج دغه رکوب دی که نه یا ډیری ته ورخیج دی ته م رکوب دی. تاسو خامخا رسول بشی رسیږئ به تاسو طبقا عن طبق د یو حال نه بل حال ته د یو حال نه رستو بل حال ته. فما لهم لا یؤمنون هغه نه بله خبره ده شلم آیت نه مخکې رستو بله خبره. پنځلسم آیت بلا ان ربه کان به بصیرا په دې کې دغه تیر ګمان باندې رد دی چې ستا دا ګمان دی چې زه به دوباره پانه سمه که نه دا خر د پسوري وتړه دا د غلط خیال لګوره رب به د پاسي او هغه ستا عملونه نوټ کړي دي زجر او رټنه هم ده پکې دا ته چې څه کوې که نه دا د رب په نوټس کې دي. فلا اقسم بالشفق دې ناوالې اتلسم آیته پورې دې آیتونو کې څلورو څیزونو باندې قسم دی د هغې ذکر دی. څلورو څیزونو باندې قسم دی او دا حالات مختلف دي په ترتیب سره مختلف حالات تا د ذکر کی ترتیب سره. اول شفق شفق ویخه چې ابتدا د شپې وي بیا شپه پوره شي نه پوهې کې عام حیوانات خپلو ځایونو ته را جمع کېږي اما وسقه څه چې د شپې را جمع کړي دي نه شپه خلک را جمع کړي هر سړی کور ته ځي که نه مرغۍ واپس رواني څاروي واپس ځي ډیوټۍ والا واپس کور ته ځي او شپه کې بیا سپوږمۍ هم تدریجاً کمال ته رسیږي. دې ته به سوچ کې اول شفق وي ابتدا د شپې که نه انسان باندې باسې رو رو مرګ راشي بیا شپه پوره شي شپېلی به وولی شي. تطبیق د سره کوم چې قرآن ولې دا خبرې کوي انسان د یو طبقې نه د یو وخت نه بل وخت ته څنګه الله رسوي څنګه چې د شپې دا چکر دی ورو ورو داسې شپه پخېږي که نه داسې توره شي چې شپه مې پکې مه پړه کېږي که نه بیا انسان سره هم دا چول نه کېږي څنګه چې دې حالاتو کې دلته چوړ دی روان دی آخرت کې هم داسې د یو طبقې نه بل طبقې ته د یو
وخت نه بل وخت ته، د یو ساعت نه بل ساعت ته بوزي پیدا سي. دا الله کوي که نه؟ تا سره روزانه دا چل کېږي، ته روزانه نه عبرت والا. ناول شفق وي د شپې ابتدا وشي، بیا شپه پوره شي، واللیل ما وسق. نه بیا وسق کې څه وشي چې ټول حیوانات پهې کې راجمع کېږي، هر شي خپل کور ته ځان رسي. والقمر اذا اتسق، نه بیا بشپه کې سي سپوږمۍ تدریجن کمال ته ورسیږي، وړی وړی داسې رو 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 بالشفق. دا شریعت کې شرعي معنی او لغوي دواړو لحاظ سره د ماښام سوروالی ته ویلی شي چې د ماښام آخري وخت دی، او د دې پرېوتو سره د ماخوتن وخت شروع کېږي. ماخوتن د ماښام د لمونځ وخت څومره شو؟ خلک وایي ډېر لږ ټایم دی. تا نه د فقه ویلی، نه د قرآن ویلی، نه د حدیث ویلي، د ځان نه اړمې. دا سوروالی ته ویلی شي چې دا شروع شي که نه، دا آخري وخت دی، نه پس ماخوتن وخت داخلېږي. دا دې خوا ښکاري دې طرف ته، مغرب طرف ته دا ښکاري. ته وګورئ نو تقریبا چې 1 غنټه او 15 منټه دا ټایم دی، دې وخت کې دا مونځ کېږي. بعض اهل علم وایي چې دا هغه سپینوالی دی چې سوروالی نه وروستو وي، بعضې پکې دې خوا تېر دي. وساقه لفظ په دې کې تېر شو، واللیل وما وسق، او قسم کوم په شپه باندې او باغ سو وسقه چې دا شپې راغونډ کړي. یعنې د ورځې خواره واره څیزونه په شپه کې جمع کېږي که نه. اوس په روډه خلک پتیله راولي، هر څه به خواره شي، ټیک دی که نه. بیا وروستو وینځي، بیا یې ټولي، د ورځې پکې مېلمانه مازدیګر چې لوښي هم خواره شي، خلک هم خواره شي، ټول به اوس خورېږي. څوک به پټو ته ځي، څوک به دوکانونو ته ځي، څوک به نوکروله چوټیانې دي، جدا خبره ده، خو لکه د ورځې خلک خورېږي، وځي خامخا. د شپې بیا ټول کټونه ته ننوځي، ورونه بند کړي، جوماتونه بند، هر څه لاک شي که نه، راغونډ شي هر څه که نه. والقمر اذا اتسق، او سپوږمۍ چې کله دغه سپوږمۍ ډکه او جمع شي د 14مې په شپه باندې. لترکبن طبقا عن طبق، دا جواب قسم دی. دا وشي دا وشي دا وشي دا وشي نسو، دا په دې قسم دی چې تاسو به د یو طبقې نه د یو حال نه بل حال ته تاسو به رسېږئ، الله به هم رسوي. لترکبن یعنی تاسو به په تاسو مختلف حالات راځي، لکه فتح، سختی، ځواني، بوډاوالی، مرګ او برزخ او قیامت او جنت او جهنم، ته به دې نه تېرېږي انسانه. قدحن الی ربک قدحن فملاقیه که نه، تا به د دې حالاتو نه الله وباسي، قبر ته به ځې پاسي به دا مرحلې راتلو ولې دي وروره، مونږ له تیارې پکار دی. بلا ان ربه کان به بصیرا انه ظن ان لن یحور، اس نے خیال کیا تھا اس کافر نے کہ پھر کرنا جائے گا. بلا ان ربه کان به بصیرا، کیوں نہیں پھر کر جائے گا. ان ربه کان به بصیرا، اس کا رب اس کو دیکھتا تھا. فلا اقسم بالشفق، سو قسم کہتا ہوں شام کی سرخی کی، واللیل وما وسق، اور رات کی، وما وسق، اور جو چیزیں اس میں سمٹ آتی ہے. زاندہ جملی دیکھا، واللیل وما وسق، والقمر اذا اتسق، اور چاند کی جب پورا بھر جائے. لترکبن طبقا عن طبق، کہ تم کو چڑھنا ہے سیڑھی پر، طبق سیڑھی، طبقې جب بر روان بھائی خواہ. ما ہوتا تو ہوئی رکوب کے دماغ لفظی معنی حل کڑا لغوی معنی. فلا اقسمو، یہ قیامت میں احوال مختلفہ پر شواہد ہے، قسمون کی پاغبان گواہی تاتے پیش کی. شفق و سرخی جو غروب آفتاب کے بعد نمودار ہوتی ہے، اس پر بھی کئی حالات آتے ہیں. اس پر بھی آفتاب کے بعد جو سرخی نمودار ہوتی ہے. رات اور رات جن چیزوں پر مشتمل ہوتی ہے، رات پر بھی کتنے ہی حالات ہوتے ہیں، حالات وارد ہوتے ہیں. پشپسمہ وقت تیری گی، مختلف حالات پہ تیری گی. اور چاند کامل ہو جائے، چاند جب کامل ہو جائے اور اس پر کئی حالات آتے ہیں، جس طرح غروب آفتاب کے بعد شفق، اس کے بعد رات اور اس کے مختلف حصے پھر طلوع. اسی طرح چاند پہلے دن سے لے کر تام اور بدر ہونے تک مختلف حالات سے گزرتا ہے. شپه د مختلفو حالاتونه تیریږي، سپوږمۍ د مختلفو حالاتونه تیریږي. نری رو غټیږي، بیا پوره غټه شي، بیا ختم شي. انسان ماشوم وړوکی نری چینجی پیدا شي،
رو رو غټیږي مضبوطیږي ښه مضبوط شي کلی پوره شي نه بیا په ښکته روان شي ټس ختم شي. شپې ته ګوره که نه ټول عمر شپه ایسو سار پې نه راځي نو تا به ټول عمر دنیا کې ګرځې ټول عمر به قبر کې پروت دی پاسې به نه سو داغی ترے ورگرزی خواہ. یہ شواہد ہے کہ قیامت کے دن تم بھی مختلف احوال سے گزرو گے، ایک درجہ سے دوسرے درجہ پر لترکبن طبقا عن طبق، تاسو بخیجول شے رسول بشے دیو حال نبل حالت تہا اور ایک حال سے دوسرے حال میں پہنچو گے. یہ عذاب اور ثواب دونوں کے مختلف درجات و احوال کی طرف اشارہ ہے. جنت کے ہم کہیں نہ مختلف درجوں تب اللہ رسی کہ جہنم کے ہم مختلف درجوں تب دوڑ دے اشارہ رہا مخ کے اصحاب الیمین اور زہر ہی واتے جو اصحاب و شمال کے نا دوڑ دے اشارہ رہا تاسو بگورے پر اخبل کار کے بعد تاسو اللہ ترقی درکی کہ عذاب کے کہ ثواب کے. والمعنی روح المعانی لکھتے ہیں لترکبن احوال بعد احوال ہی طبقات فی شدت بعضها ارفع من بعض وہی الموت ما بعده من القیامہ واحوالها. یہ موت کے بعد جو احوال اور قیامت میں جو احوال سختیاں بندے پر آتی ہیں انسان پر اس کی طرف اشارہ ہے کہ تم پر سختیاں مزید بڑھتی جائیں گی. الشعبی کا قول نقل کیا ہے امام قرطبی نے لترکبن یا محمد سماعا ودرجتا بعد درجہ ورتبتا بعد رتبہ فی القربۃ من اللہ تعالی. شعبی کا کہنا ہے، شعبی عامر بن شراحیل ان کا نام ہے، یہ بہت بڑی تابعی تھے. وہ کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ آسمان پر چڑھو گے ایک درجہ کے بعد دوسرے درجہ. ان سے بھی خطاب ہو سکتا ہے رسول اللہ علیہ وسلم سے، لیکن سیاق و سباق کے مطابق یہ آخرت کے متعلق ہے. فما لهم لا یؤمنون سچل دے خلق لا یؤمنون چې دی ایمان نروړي پتا سچلک پر اوته چې تاسو هم قرآن نه منئ ته دومره مونږه پوهه کړې ظالما او ته قرآن نه منئ الله خبره نه منئ هغه ته کم حالات را روان دي ته قرآن نه منئ. د مکی صورت ته د مکی خلق دی کنه اوس هم افسوس دا چې قرآن سره دا کاته روانه ده نه مني. وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ کہ جلوستیشی بدی بان قرآن لا يسجدون دی سجدہ نکی عجز نکی سجدہ وکوخا سجدہ لازم نسوالا سما سجدہ دا. بل الذین کفروا یکذبون بل الذین بلکہ آکسان کفروا چی کافران دی یکذبون تکذیب کی دا قرآن نمانی دا دروغجن گرنی مڑوی افسانی دی شعری دا سا دروغ دی. واللہ اعلم بما یعون واللہ اللہ اعلم خپوئے دے بما پاغسو یعون چی دیئے پٹ ساتی پلوخو کیک دی وعایتن کنا پلوخو کے ساتی پٹ پٹیئے محفوظ کیے. فبشرہم بعذاب علیم زیر ورکدیل بدرناک عذاب دا کفر چکی تکذیب کی چکی دنیا لغوٹے ورکی کنا ندی انجام خاندے دے. آخری آیت بل الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غیر ممنون لیکن کسان اغیلا عذاب نشتا دے آمنو چی ایمان روڑے نیک اعمالی کری دا غیر بارا اجر دے غیر ممنون نخلاصی دن کے نخدمی دن کے لا متناہی دخوا اگر نخلاصی کی. فما لهم لا یؤمنون دے آیتون کے مزاجر دے منکرین ہوتا اور داغی صدور حالات ذکر گئی. لا یؤمنون با ایمان دی لا یسجدون اور یکذبون یوعون. لا یؤمنون اعتقادی کفر تے اشارہ دا لا یسجدون عملی کفر تے اشارہ دا. لا یؤمنون پر لگی ایمان نشتا عقیدہ نشتا لا یسجدون عجزم نکی پاندامون کی عجزی نشتا رسڑیا اللہ تسجدہ نگئی. بل الذین کفروا یکذبون 22 نے 24 پر دے آیتوں نے کہ تو کفار و تکذیب آغی تزجر اخروی و تخویف ذکر دے. آخری آیت کے زجر دے مومنان ہوتا. فما لهم لا یؤمنون پھر کیا ہوا ہے ان کو جو یقین نہیں لاتے. وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ اور جب پڑھیے ان کے پاس قرآن لا یسجدون وہ سجدہ نہیں کرتے. بل الذین کفروا یکذبون اوپر سے اور یہ کہ منکر جھٹلاتے ہیں. واللہ اعلم بما یعون اور اللہ خوب جانتا ہے جو اندر بر رکھتے ہیں. فبشرہم بعذاب علیم سو خوشی سنا دے ان کو عذاب درناک کی. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات مگر جو لوگ کہ یقین لائے اور عمل کیے بلے ان کے لیے ثواب ہے بے انتہا.
فما لهم لا یؤمنون، یہ زجر ہے ان کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ ایمان نہیں لاتے، حالانکہ ان کے اعراض و انکار کی کوئی معقول وجہ موجود نہیں۔ معقول وجہ صدا، اور جب ان کو قرآن پڑھ کر سنایا جاتا ہے تو عاجزی اور خشوع و خضوع نہیں کرتے، عاجزی نہیں کی، اور ان کے احکام کے سامنے سر نہیں جھکاتے، حکم نہ منی۔ بل الذین کفروا یکذبون، ما قبل سے ترقی ہے، یعنی وہ قرآن کو سن کر نہ صرف سجدہ نہیں کرتے بلکہ وہ تو سرے سے اس کو مانتے ہی نہیں اور اس کو جھٹلاتے ہیں۔ لیکن وہ جو کچھ جمع کر رہے ہیں کنا دا کم کفر چھ دے جمع کی کنا، دا کفر کا اور نہ دے جمع کی کنا، اللہ تعالیٰ اس کو خوب جانتے ہیں اور اس کی ان کو پوری سزا دے گا۔ ما یعون، جو کفر و عداوت وہ اپنے دلوں میں جمع کر رہے ہیں، تفسیر مظہری میں لکھے بما یجمعون فی الصدور من الکفر والعداوہ فبشرہم بعذاب علیم، یہ مشرکین کے لیے تخویف اخروی ہے، ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو، کفر و انکار کی ان کو سخت ترین سزا دی جائے گی۔ الا الذین آمنوا، استثناء متصل ہے، اور مطلب یہ ہے کہ کفار میں سے جو ایمان لیں گے وہ عذاب سے بچ جائیں گے، ایک تفسیر یہ ہے، یا استثناء منقطع ہے، مطلب یہ کہ لیکن مومنوں کے لیے ایسا اجر ہے جو کبھی ختم نہ ہوگا اور نہ کم ہوگا۔ واللہ اعلم بما یعون۔ یعون الوعی، حفظ القلب الشیء، امام ابن منظور افریقی اغلی کی یہ اسی پزڑ کے محفوظ کل حدیث تے اللہ ترو دس حدیث غسڑے جما حدیث اور دو فوعاها نغے محفوظ کو پزڑ کے محفوظ کو ہاں ازہری الوعی الحافظ الکیس الفقیہ، محفوظ کو ان کی اخیار و پویا، فقیہ فقیہ اخیار سڑ دے حدیث دو بوما ادو ماما اگر زرد اللہ سزا نور کی چپے کی قرآن محفوظ ہوئی، قرآن پکی ہوئی خواہ ابن اسیر ہوئی چھتا قرآن علم پکی ہوئی، ایمان پکی ہوئی، عمل بھی پکے، آغا سڑے چھ قرآن یاد کو الفاظ یاد کرل دا غیر حدود احکام پامال کردی دی، دا غیر واعند دا نہ یاد کردی دا سنا خبر دے۔ ابن اسیر لکلی دی النہایہ کے جلدو 866 چھ عقل لے پا قرآن پوئے دا پکے، ایمان دے پا دے، عمل دے پکے، نہ چاکتش الفاظ یاد کردی دے احکام ندی من لے عقائد پہ عقیدے پہ نشتا ہے تا شاپیز دے جی نہ دے یاد کرے سڑی صحیح نہیں دے یاد کرے۔ فراوی چھ دا وعی دا ایعان دے ما یجمعون فی صدورہم من التکذیب والاسم، چھ پڑھ لکی دی کم گناہون و تکذیب آغا جمع کی معنی القرآن کے جلد 352 کی لکھ لی۔ دا بعد اشکالات پاتی شنو زماؤ تخیال نہیں بیا رستو نوٹ کوئے۔ سنن دارمی کی حدیث ہے عمد قرآن متعلق اقرأ القرآن، قرآن لولے لولے وائے تاسو دوکا نشے داغی صحیح پونا چھ بند پرتی دی زکر چھ اللہ سزا نور کی آغا زردہ چاخ یادون کی دی قرآن لا یادون کے بانی خدا سو پوش ہے سنگے یادی انہو ظن لن یہور دی بانی قاضی ابو سعود لکی بل تفسیر کے ارشاد العقل السلیم الى مزایا القرآن الکریم، تفسیر ابو سعود پورا نمدہ رہا ارشاد العقل السلیم الى مزایا القرآن الکریم تعلیل لسرورہ فی الدنیا ای ظن لن یرجع اللہ تعالی تکذیبا للمعاد، دنیا کے ددا گمان و دا خیال اجدے با اللہ تا واپس کی گئے کہ آخرت خدا مانا نہ کنا، دنیا پر جن خوشحال و بس باقی اکتفا کرو چھے جن دے بس دا دے بل نش دا، اور انہو ظن ان لن یحور زجاجوی در کافر صفت تخا ظن ان لن یحور بان لن یبعث دو دوبارہ پاس دل نشتا دے، دوبارہ جن نشتا دے، ومانا یحور فی اللغہ ان یرجع اللہ عز و جل، واپس کی دل دی اللہ تا۔ کادہن الى ربک کدہن زجاجوی انکا عامل لربک عملا فملاقیہ، تعامل کا ان کے دخل رب دا پر عمل سر بدم محامخی، یساعن الى ربک سائن فملاقیہ، والقدح فی اللغة السعی والدعوب فی العمل فی باب الدنیا وباب الآخرہ۔ دا با کیا مشکل زینو گورا اس ساغتا لفظی معنی تا اذا السماء انشقت، کلچ اسمان بسری کلیشی و بشلونشی و آزنت لربها و حقت و آزنت لربها دغوگی خیدے دخپل رب حکم تا غوگ دی و حقت
او لائقم دے د اسمان لائقم دے د غوږ کېښودو دله پکارم دی لازم دی دله چې غوږ کېږدي واجب دی. وإذا الارض مدت کله چې ځمکه براخ کلی شي والقت دا به روغورځي ما غڅو فیها چې په دې ځمکه کې دي وتخلت او دا به خالي شي. واذنت لربها دا غوږ دی لربها خپل رب ته دا ځمکه رب تابع ده. وحقت او عمده تابعداري دی لایق ده ښایي. یا ایها الانسان یا انسان انک کادح الی ربک کدحا تکړو کون کې محنت کون کې د خپل رب تر ملاقات پورې کدحن پکړو کولو سره په محنت کولو سره فملاقیه نمها مخبشی ملاقات بوګه د خپل عمل سره. فاما من اوذی کتابه هر جا کست چې ورکړل شي هغه عمل نامه دغه په خلاص فسوف نظر د یحاسب د سره حساب وکړي شي حساب یسیرا حساب کتاب آسان. وینقلبو دی به واپس شي الی اهله خپل اهل و عیال ته مسرورا خوشاله کم جنت کې دي. واما من اوتی کتابه هر جا کست چې ورکړل شي هغه عمل نامه وراء ظهره د شا طرفنا آیت بل په غسلاس کې فسوف يدعو سبورا زردا دی بغواړي چغې به وي هلاکت بغواړي سبور هلاکتونه. ویسلا سعیرا و داخلی و جہنم تا وردا ایتبانوزی انہو کانے کن وہ دے دا کافر اگسلا سوالا فی اہلہی پخبل اہل و عیال کے دنیا کے مسرور خوشالا بدمستا انہو ظن دے کافر و دے جہنمی دے گسلا سوالا عقیدہ و یقین دا اللہ یہوش دے با دوبارہ نشی پاسا ولے اللہ تبنا واپس کی گی بلا ولی بنا واپس کے گئے دا خیال لے غلط ہے ان ربہو کان بھی بصیرا لیکن رب دا دلخلی دن کے و دنیا کے. فلا اقسمو بالشفق نزا قسم خرم پشفق دما خام نپس بسروالی واللیل و قسم کوم پشپا باندے وما وساقو پاغسچ دا شپے راجم کردی دی والقمر و قسم کوم پسپومے باندے عزت تسقر جدا پورشی ککوڑی برابر شی. قسم پدے خبر دل ترکبن تاسو بخامخا رسیگے زیبا خیجیبا طبقا دیو حال نعن طبقن بل حال تا سنگ چی پدش پہ حالات راضی سنگ چی پدش پومے باندے حالات راضی مختلف انسان بتا مختلف حالات دنیا کے راضی بیا بداغی نپس پا قبر کے حالات راضی بیا با آخرت کے حالات راضی جنتیان باندے بجنت کے حالات راضی بجہنمیان بجہنم کے حالات راضی دا امنا دقا سیزونہ تا گوائی کی پیش کم دیتا ہو گورا. فما لهم لا یؤمنون نس چل دی خلق لدیل لا یؤمنون چی ایمان نروڑی آخرت ولی نمانی زی پویم دی نمانی قرآن کے آخرت پیش کم قرآن نمانی. وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ کل چلستی شپدی بان قرآن لا یسجدون جزن کی سجدہ نگئی بل الذین کفروا یکذبون سجدہ لا سکے ایمان سکے بلکہ کافر چی دیا کسان چے کافر دی یکذبون تکذیب کی دی نمانی دی قرآن دروغجن گرنی. واللہ اعلم واللہ خپوے دے بما پاغ کفرنو پاغ بدا مالو پاغ مالنو یوعون چی دیئے جمع گئی. فبشرهم زیر ورک دیلا بعذاب علیم پا عذاب درناک کافر لزیر ورکا. الا الذین لیکن آکسان آمنو چی اغیمان رڑو پدے قرآن پا آخرت و عقائد ٹکرل و عامل الصالحات و نیک عملیو کو دا سنت مطابق عملیو کو نلہم دا غیر پارا عجر ثواب دے غیر ممنون نخلاصی دن کے. سبحانک اللہ.